لومبې ورځ نه دا رب العزت نه دا سوال کو دا دعا ته کو چې پاک پروردگار زمنګ د لاسونو نه هاغه کار واخستلې کې چې په کومه کې ستار رضا شامل ده. ڈی آر سی آل ممبرز چیئرمین صاحب مفتی صاحب سونا سیٹ اپ چې دینو زه داغی خبرې ډېرې په غور سره ما واورېدې او هر یو خبره به انشاءالله په خپلو دماغو کې فیډ کړله. خبرې ټولې جایز دي، داسې یوه خبره نشته دی چې هغه د چوکاټ نه باري. الله تعالی انسان ته یو فریم ایښی دی، یو چوکاټ ایښی دی او په هغې دننه موږ خپله زندگی خپل بسر اوقات کوو. ژوند ټول په یو ډسپلن کې روان دی. ڈی آر سی ممبران چې څونه ناست دي دوی د توجه خبره وکړله، د سیمن د ورنډ خبره وکړله چې زموږ تعمیل نه کیږي، یا بعضې سیزونه داسې یي چې طاقتور چې دی نو او په خپل ځای باندې خپل طاقت استعمال دلته هم کولی شي، بل ځای هم کولی شي او بل ځای هم. زما یو خبره کولاو واورئ چې دا هر څه د انسان د ایمان او د یقینه پورې خبره ده. دا سر مال الله را کړی دی او دا بس صرف د الله په مخ کې ټیټیږي، نه د خان مخ کې ټیټیږي، نه د نواب مخ کې ټیټیږي، نه د داسې چا په مخ کې ټیټیږي، نه زما سه مجبوري ده چا نشته. یو سړی په حق دی که هغه خان دی، که هغه ایم پی اے صاحب دی، که هغه ایم این اے صاحب دی، زما د سر تاج دی. خو چې یو سړی په ناجیزه باندې دی نو ان شاء الله زما تاسو سره دا وعده ده، دا سیټ به پرېږدم، بل ځای ته به ټرانسفر وکړم، خو کم سے کم په خپل ټینیور کې به زما د چا سره ناانصافي نه کیږي. دا تاسو سره وعده ده او په وعده باندې زه ډېر کلک ودرېږم. بل تاسو خبره وکړله چې یاره زمنګ د ڈی آر سی د ممبرز خبره وکړله، نو تاسو په کولاو غوږونو دا یو خبره واورئ چې ته د ڈی آر سی ممبر نراوالی تر د یو وګړي پورې تاسو عام خلک نه یې. ما ته به ته ځان په عامو خلکو کې نه حسابې. ستا او د عام سړي د ځمکې د اسمان فرق دی. ته چناو شوی خلک یې، بیا په دې ځای کېنولې شوی، بیا یو ریسپانسیبل تا ته حواله شوی، یو ذمهواري ده، ته دې ریسپانسیبل یې، یو غټه بوج ستا په اوږو باندې خودی شوی دی او هغه بوج دی انسان ته انصاف ورکول او هغه انصاف یو سړي ته درشل ته رسول. د هغې مقصد زما دا دی چې د وکیل د تحصیل د منډو ترړو نه تاسو دا خلک خلاص کړی دی، نو په کار دا دی چې موږ په خلکو کې دا اویرنس پیدا کړو چې دلته د هغې په ذهن کې اوس هم دا خبره شته د ډیرو خلکو داسې ناپویه خلک شته دی چې زمونږ وروڼه خویندې په دې نه پوهیږي چې ګینې یاره دا هغې وایي چې دا هم سرکاري خلک ناست دی او بس چې پولیس یا بل بل ورته څوک سوی نو بس هم د هغې په حق کې فیصله کیږي. خو تاسو لوکل خلک یې، تاسو زمونږ لاس او سترګې یې. زما خبره د یو سړي په دماغو کې ځکه نه کینی چې زما خبره هغه ته حکم ښکاري، ځکه یو خبره ډیره په تمیز او په ادب او په دایره کې کوم. خو چونکې ما یونیفارم اچولی دی نو د هغې نه زه الګ تلګ هغې ته ښکارم. زما هره خبره که زما یو د سوال په طریقه هم زه خبره کوم، خو هغه ته دا حکم ښکاري. هلنکې زه تاسو ته دا یقین دهانی در کوم چې زه حاکم نه یم، زه خادم یم او زه به تا ته ثابتوم چې خلک خدمت څنګه کوي. خو شرط به پکې صرف دا یوي چې زه راغلی کار لیمه او کار اغیستل ستا کار دی زمانه. چې ته ما نه خوب ته پرېږدي نه ما آرام ته پرېږدي، ما ته وایې چې دی ځای کې غل دی، دی ځای کې ډاکو دی، دی ځای کې آیس خرڅېږي، دی ځای کې چرس خرڅېږي، او د دغې وینا زه به ستا د ورځ د آخرتې پورې ذمهوار یم که د هغې نه زما یو ایسې چوم خبر شي چې دا انفارمیشن چا کړې و، نو بیا به دې زه په ورځ د آخرت ذمهوار یم. ستا خبرې به ما سره قبر ته ځي.
ځان لټیم به زه هر ممبر له ورکوم او دې ډی آر سی لا یې وروز داسې تاسو وټاکئ چې په کومې کې سینسیټیو کې سنئ او تاسو په دې باندې پوهیږئ چې بئی دا کیس نه حل کیږي یا د مړو مسئلې یا داسې غټه بله ایشو وي نو په هغه ورځ به در سره زه کینم یو ورځ تاسو په خپله باندې خوښه کوي زه به باقاعده تاسو سره په ډی آر سی کې نو په هغه ورځ به تاسو چې کوم سینسیټیو کیسونه دي ټول هغې ورځ ته بې شکه رالګوئ او هغې کې به ما سره چرمین صاحب لازمی کینی ټیک شو زمونږ اخلاص ضروری دی چې کله پکې ستا د ذات ستا د لالچ انوالمنټ نه وي نو زه داسې کار نه منم چې هغه یو سړی ووایي ما ته چې جی دا کار نه کیږي دا پاسیبل نه ده دا دا بالکل زما دا زه د سره نه منم او په دې وجه نه منم چې کوم کار کې اخلاصي او څنګه چې چرمین صاحب وویل چې موږ په دې کورسونه کې نو موږ خلکو ته پزمه کم کینو مینت یې هم کوو سوال یې هم کوو نو چرمین صاحب تا ته څه پته ده چې د دې کومه مزه ده د دې مزې نه خو څوک نه دي خبر چې دغه ځمکې ناستې کې دې سړي ته په مینت کې دې سړي ته په خپو پرېوتلو کې دې کې کوم مقام تا ته الله درکوي که هغه فرض که موږ ته معلوم شو نو زما په خیال چې بل سړی به هر روزګار پرېږدي او دې ډی آر سی ته به راځي ا به هر کار پرېږدي او د موږ کمزوري دا ده چې موږ د علم نه لا علم یو دینی علم زمونږ شته دی نه انګریزي سبق موږ ویلی دی خو مونږ دینی علم کمزورې دی نو کله چې مونږ دینی علم کمزورې دی نو مونږ به کمزوري روان یو زمونږ بنیاد ټیک نه دی مونږ هر یو سړي ته ګریوان ته لاس اچو او هغې کې مونږ د غیرت او د عزت او د جذبات او د احساسات او د پښتون خبره کوو خو چیرې مونږ دا غیرت ونه کړه چې وایي ټوپک خو در پسې رالم ولې چې تا پرون زما زوی په خخته باندې شتې او ډس در باندې کوم ځکه چې خلک به څه وایي چې زه بدل وانهلم خو چیرې مې همدا ونه ویلې چې بایي د دې کاکا زوی حافظ قرآن شو که زه په دې خپل باندې حفظ ونه کړم نو دا خلک به څه وایي دا غیرت موږ نه کوو بایي دې جومات ته پنځه وخته جمع لځي زه نه ځم زما بچی نه ځي که زه لانړم نو دا خلک به څه وایي نه دغه ځای کې نه ته پښتوني نه غیرت یې نه عزت یې نه استم نشته نستا جذبات شته نستا احساسات شته نه تا کې غیرت راځي د نیکۍ کار ته د املا داسې ماتی لکه د سړي په املا کې چې هډوکی نه خو کله چې د نومي خور غودۍ کار یې نو په هغې کې الله تعالی موږ بس پته نه لګي زموږ مدد هم نه کوي خو شیطان موږ دونه په مخه باندې والي چې د بل په سټ باندې هم کینی دا نن چې ته ګورې دا قتل و غارت روان دی د دې سلسله به تر کومې چلیږي ما او تعالی د ډی آر سی پورې خپل ځان محدود کول نه دي په کار موږ له په کار دي چې په کومه ورځ زمونږ بینچ نه د کم کس او د هغه په کلي کې کومې دیری نه دښمنۍ را روانې دي نو د هغې به دنه زه سټیټمنټ غواړم او د هغې به در سره باقاعده زه د هغه کوسی لم زما زما دغه جذبه ده زما صرف دا نه دی چې زه به په پکړ دکړ کې تکړه یم پکړ دکړ زما کار دی زما تجربه ده زما ایکسپیرینس دی ما ټوله زندگی په آپریشن سیټ باندې تیره کړې ده نه روره د ډز نه یریږم نه د ټوپک نه یریږم نه د کوتک نه یریږم څوک چې د الله نه یریږي په ځمکه د هیچ چا نه یریږي دا خبره تاسو یاد ساتئ چې دغه یره ترخه به نه او دا به زه تاسو ته پریکټیکل ثابتوم ځکه چې د خبرو نه څه نه جوړیږي ما له تقریر ډیر ښکلی راځي او دا په تقریرونو نه ده پریکټیکل به یو سړي ته ښایي ته به ما ته خپله کارکردګي ښې او زه به تا ته خپله کارکردګي ښیم او د ډی آر سی ممبرز به ما ته خپله کارکردګي ښیي زه به ته هفتوار او ماهانه رپورټ غواړم چې بایي دونه درخواستونه راغلي او دونه کار وشو څونه پکې سبمټ شو څونه فیصله شو څونه عدم تعمیل دی هر یو شیز به انشاءالله چې د نن نه بعد تیر راسه حساب مه کوئ او د نن نه انشاءالله زه تاسو سره بالکل ملاتړ دی زما کلک ولاړ یم زما بل میټینګ دی معذرت کوم ټیم را سره کم دی انشاءالله زه تاسو سره یم او اینی ټایم تاسو زما نه کار اخیستی شئ زه تاسو د خدای دونه تکړه کی چې ما خپې لګېدو ته پرې نه دی وس